السلام علیکم مرګرو، امید دی چې ټول بخې او خوشاله وي. زموږ د چینل نوم دی ماربل کی دنیا، دا سبسکرایب کړئ او بیل بٹن ووهئ. نیکسټ ویډیو کانه تاسو لراځي نو خسته خسته ډیزاینونه به ماربل کلر کې راځي، او چې کوم نور څه ډیزاینونه وي نو تاسو لپاره پکې نوي راځي. دا بیل بٹن خامخا ووهئ، په سکرین باندې نمبر راځي، هغه چې په یوټیوب کې وهئ نو خامخا به دا چینل راځي. دا سبسکرایب کړئ او بیل بٹن خامخا ووهئ. زموږ د چینل نوم دی ماربل کی دنیا، خامخای